बाब मा यक़ूल इज़ा समिअ अल-मुनादी। हद्दसना अब्दुल्लाह इब्न यूसुफ़ क़ाल अख़बरना मालिकुन अन इब्न शिहाब अन अता इब्न यज़ीद अल-लैसी अन अबी सईद अल-खुदरी रज़ियल्लाहु तआला अन्ना रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ाल इज़ा समिअतुमुन निदा फ़क़ूलू मिस्ल मा यक़ूलुल मुअज़्ज़िनु। हद्दसना मुआज़ इब्न फ़ज़ाला क़ाल हद्दसना हिशाम अन यहया अन मुहम्मद इब्न इब्राहीम इब्न अल-हारिस क़ाल हद्दसनी ईसा इब्न तलहता अन्नहु समिअ मुआवियतन यौमा फ़क़ाल मिस्लहु इला क़ौलिही व अशहदु अन्न मुहम्मदर रसूलुल्लाह। हद्दसना इसहाक़ इब्न राहवैह क़ाल हद्दसना वहब इब्न जरीर क़ाल हद्दसना हिशाम अन यहया नहवहु। अब यावई क़ाल यहया व हद्दसनी बाज़ु इख़वानिना अन्नहु क़ाल लम्मा क़ाल हय्या अलस्सलाह क़ाल ला हौला वला क़ुव्वता इल्ला बिल्लाह व क़ाल हाकज़ा समिअना नबिय्यकुम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यक़ूल। अहादीस चूँकि दे सिलसिले के यो शांति दी और तकरीबन अक्सर व बेशतर रुवात यो दी दे वजना बस यो वजाहत बहु खबर व समझ तेर बाबूना खुदे सर मुताल्लिक़ु च मुअज़्ज़िन बसंग गई अज़ान बसंग वही बदलते वही बाब मा यक़ूल इज़ा समिअ अल-मुनादी। मुनादी इसमें फ़ाइल आगा सड़े चागन निदा कई निदा न मुराद आम निदा नदा बल्कि तो हदीस किताब दे न मुनादी न मुराद मुअज़्ज़िन देख पते माने बार ने एतराज़ु न मगवेख चिदाजी कम किस्म आवाज़ दे हदीस किताब है बस हदीस के कम बाब के जदली करे दे किताब के दागे ताल्लुक़ अज़ान सर देख। हद्दसना अब्दुल्लाह इब्न यूसुफ़ा दागत तनीसी दे कम चद इमाम अबू हनीफ़ा इमाम बुखारी रहमहुल्लाह उस्ताद दे अब्दुल्लाह बिन यूसुफ़ 318 हिजरी की वफ़ात शेर है। क़ाल अख़बरना मालिकुन मालिक बिन अनस मुराद दे वफ़ात 179 की शेर है। आन इब्न शिहाब इब्न शिहाब ज़ुहरी आगलुम बने सड़े दे चाचे द हुकूमत पर सरपरस्ते के दा हदीस व तदवीन कार शुरू कर द खिलाफ यो साजिश चली या गदा च खलक दे शिया साबित वलगौड़ी तो देर पारा च हदीस व सरा इख्तिलाफ सादलिश इब्न शिहाब ज़ुहरी शिया न दे दया गलत राय दा दा देर आई बुनियाद आए खल्क़ ये खरे चाहे इनकार द हदीस न गई तमन्ना मादी न्यास फतेहपुरी आ खलक अगीदा खबर कई अगीना दा खबर ब्या मौलाना हबीबुर्रहमान सिद्दीक़ी कान दहलवी अगस्त रख अदन ख़ुद वलाय शाहतियानो अगस्त रख खुद दे मरकज़ दगर इब्न शिहाब ज़ुहरी शिया न कम शवाहिद चे पेश की अगैत इत्तफ़ाक़ियात हुई अगी से शवाहिद पेश की पदे बाप की फ़लान के हदीस ते उम्महातुल मोमिनीन से ताल्लुक़ दे फ़लान की ताल्लुक़ दे सर दे फ़लान की ताल्लुक़ दे सर दे लिहाजा पता ले गए दे शियो तशय्यो अतने हिसाब तोले पाराम के ना तो चार ज़माने के जो नगी और तशिया न हुई तो सोगे नेलवी रहे मोहल्ला मुक्तवल चे इसे कूफ़े की हवा तक नहीं लगी दे कूफ़े तल नए दसरा कम दे नशीश और तशय्यो ज़ान लसीज़ दे रिफ़त ज़ान लसीज़ दे दा दुआ खलत मबहस मकवे खलक़त पर तशय्यो बाने सड़े न काफिर की पर रिफ़स काफिर की दोबार के इब्न शिहाब ज़ुहरी तदनुम दे मोहम्मद बिन मुस्लिम बिन उबैदुल्लाह बिन अब्दुल्लाह बिन शिहाब ज़ुहरी बनु ज़ुहरा सर ताल्लुक़ द वजह ज़ुहरी वैलिश दो तस्करा पदे खज़ कवल पगार दी च सरकारी तौर कला जमा और तदवीन द हदीस शुरू के दल
तो दागे जमात और कमेटे मशर करता दरता इब्न शिहाब ज़ुहरी दे वजना दा दखल को दुश्मन दे हम खलक राशि यो बिदात रत की न बल बिदत साबित ही का पंजाब की तहरीक चलेगा वो सब सुनियान तहरीक चले चसंग तासियों में हुसैन मनावे उदासियों में उमर हम मनोगे मतलब बाद खल वो यो मुतालबा हुकूमत ना उदाहरेंगे योम उस्मान हम मनोगे और योम अबू बकर हम मनोगे हम उस्ताद वेल द बेदात मुकाबले की बेदत कोल तरह के बेदानशमंद दा गलत कार मर करते हैं ना को अयाम मनावल बेदात थे ब्या पदे खलक सवाल नम कही अयाम मनावल बेदात नहीं हो मैं पाकिस्तान वाले मनाओ मेरे तो सुख सवाब न वही तो तब बेदात हो पर रिवाज माए न पोए कदाच आ सवाब गणली न बेशक तब सुख सवाब न गणी अगर तो उसैमीन न चाहता पोस्ट कर देगा उसैमीन कमजे मुफ्ती हो तो सऊदी हुकूमत आगम दागा शान जवाब वर्कर दे जवाब दागा मुनासिब न अगर न तपोस दा की ईद मिलाद मनावल तो बेदत है और मोहम्मद में वहाब नज़दीक का मौरज़ ना मनावे तो दे और तई च पदे बांधे चूँकि ईमान तज़की और जोर तारीख़ यादी की न पदे वजह दामंग मनाओ तो पदे खुदा सवाल रात ले शी ना च रसूल अल्लाह वसल्लम पर पैदाइश में ईमान तज़की दा फ़क़ाहत खसीस दा अखलिस मुखलिस उच खलस अहले हदीस ही का अखन न गई जवाब दागा गलत है जवाब दा पकारो कम जे तमाओ को चदा मुंगा इबादत न गणु आ खलक इबादत गणी कपदे बाने तजदीद की द ईमान बिलफरज या ताज़गी राजी पे ईमान के तो द रसूल अल्लाह वसल्लम पर ज़िक्र अस्कार हो पर तरीक़े औला राजी दा फ़क़ाहत सर डज़े मकवे दीनी समझ बूझ सर डज़े मकवे दी डज़े गई बस दा फतावा मा सरा निमगड़े होंदा या द्रेम जल पूरे अगर द्रेम जल के दाली गलो उसको आप बला जल्दुनों के रागल सफ़ा मफ़हमाता न दे दगा जवाब सही न दे दुरुस्त जवाब दारे च दे के खलक सवाब गणी द रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द पैदाइश शुरत सहाबे किराम न द मन लिख असूल लाई च कला द ज़रूरत बावजूद सहाबे किराम यो कार उनकी और नन यो सड़े अगर कई बतौर दीन ने तो बिदात वहीलिश यूट्यूब बाने दो तकी उस्मानी से हम दान जो क्लिप प्रोते अगदा हुई चिमुंग दे तब बिदात वोले वायु बिदात वर तपदे वायु च सहाबे किराम द डेर मिनी महब्बत बावजूद दारवज न बंदले अब उसको बाबाजी रहे मोहल्ला लगे रहेगा ना बाबाजी रहे मोहल्ला पे दी जी पदे माने हमला लिकारी किताब कर रहे और खलक दे दा बिदात तो अदा बिदात न रहे दा मुस्तहब दे कचाशा की दब और किताब खैम द मुस्तहब तारीफ़ से कमा फ़िक़्ह खी न उदा हो पदे के इस्तेहबाब न रहे मुस्तहब तारीफ़ खुदा करे मा फ़अलहु नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मर्रतन व तरकहु उख़रा रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खपल पैदाइश ने बनाओ करे तो संगा आगे तो जायज़ हुए तो सहाबे किराम रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम महब्बत मो ईमान हो मो महब्बत अगर यो मशहूर सही मुस्लिम की लिखी चलो सहाबी टोल प्लार मोर रूणा बेशमेर खलक बदर के शहीदान शो उहद के शहीदान शो अगे तो आवाज़ रसेदले च रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम शहीद शे अच्छा राजी तपोस कही दमा रोड खलक भी मर दे ब्याह और खलक लगे ही फ़लान के आगा आधार यो जवाब के वही च मात द रसूलुल्लाह सल्लम मुबारक वो आया दा ईमान दागी शुऊरी ईमान दे दागी महब्बत शुऊरी महब्बत दमुंगा महब्बत हो ज़ुबानी महब्बत
तो बया च ورته ملو شي جواب چې ژوندی ناغه بیا هم یقین نه کیږي او ارونی ہے حتی انظر الیه ما ته خو کم ځای تر دې ورته وګورم چې کله وویني ناغه فرمایي کل مصیبت بعدک جلل چې کله تاسو ژوندی نو تاسو نرستو بل اس مصیبت نه ایمان دغه دی او محبت دغه دی کدا دین وې نو دغه صحابه کرام ودا منو کړي وې چې کله نه منو کړي شي د دین نشي ویل او جيبه علماء دیوبند موږ په خاطر والے خلکو نه منل موږ به ویل زمونږه د دې علاقو چې کوم علماء دیوبند دي الا ماشاءالله دا عملا مبتدعين دي او بریلیان دي خلکو نه منل زمونږ تجربه په دیوا چې موږ سره دعا بعد سنن باندې جګړه کوونکې دیوبندیانو حالای چې فتاوی علوم دیوبند کې وګوره ته بدعت وایي کنه وایي ورته دا مګر جو یو مسله کې هغه دیوبندیان شي تاسو هغه پورې خان خدیه دا خو عملاً بریلیان دي ټول د اسقاط مسله باندې موږ سره مسائلو کې بحث بدی کو ذکر بالجهر باندې مناظرې دي کړې موږ سره د پیسکانو مناظره وګوره پای کې هغه کې هم هغه ویلي چې اجماع د اهل علم دارا چې ذکر بالجهر جائز دا لوی مصیبت ده دلته چې کوم خلک دیوبند نو مخلي هغه بریلیان دي عملاً اوس خو بالکل ثابت شو ایو پکې لیکي چې دا اٹک ناخوا کم دیوبندیان دي دا دیوبندیان نه دي دی خوا چې کم دیوبندیان دا صحیح دیوبندیان کتاب شمه سره دا یعنی مبتدعين ہوتا بدعت پسند خلق د علماء دیوبند وي او موږ دې بحث کې نه نوځو دیوبند سنس نه دی خلک وی فلانه دیوبند دی فلانه دیوبند نه خبر ادا نه دی مسلمان دی کنه دی حنفی شافعی بریلی دیوبند دارستو خبرې دي خو دلته خلک د حق پہچان په دیوبندیت او په بریلیت باندې کوي ځکه موږ مجبور شو دا باز وکړو او زموږ مزاج دغه نه دی ابن شهاب زهری د شیعه نه دی یعنی د محبت د سیدنا علی سره سیوا نشتا که څوک وي چې نه ثابت دی کی کم ځای کوي د برای چې کم دا غدارا چې د ادراج کوي ادویم دا د تدلیس کوي چې کومه دو کمزورې دي نا کمزورې او خیخ ادراج څه مطلب د حدیث په متن کې د ځان یو تشریحي لفظ ور داخله ول په داسې طریقه باندې چې سامع اپوی نشي چې دا د حدیث ټوکړه دا او که د استاد رائے ده ته ادراج کوم مشهور حدیث سره ده صحیح بخاری لیکن ادراج قول کړه د خلکو کا چې کلا سیدہ فاطمه رضی الله عنها ته پتو لګی دا چې زما والد محترم دا ویلی دي نبی هغه نرستو فلم تتکلم حتی ماتت تر مرګ د سره خبره ونکړي دې ټوکړه باندې محققین بحث کوي چې دا حدیث ټوکړه او کله ابن شهاب زهری ادراج هغه سره خبره ونکړي تر مرګ پورې یو ماته یو بل جواب مخولو چې سیدہ فاطمه او ابوبکر صدیق مې سره رشتہ ده یې رشتہ نه اخو زمون د دې دور د زنانو غوندنه چې کله یو کخوازي او کله بل خوازي اخو د ابوبکر صدیق صدانه سره نو دې جملې څه مطلب شو چې تر مرګ سره خبره ونکړي دا و ثابتول غواړي چې فلان کی ځای کې ملاقات شوه او فلان کی غم کې یا په فلان کې خاده کې او خبره یو بل سره ونکړي تاسو سره بشمیره زنانه په پردو خادو غمونو کې ملاويږي تاسو خبره کوي که سلام کرام کوي دا جمله دا هغه دا دې باندې د کې ادراج دی نو پاغه دا الزام دی او دا حقیقتا الزام دی درنګي د سحر د تیار کې د مونږ شروع کولو د مونږ ختمولو چې کوم حدیث ته پای کې هم دا بحث تا کنه صحیح دی یا غلط خو ځان له خبره چې مونږ به یو بل نه پیژندو
नसरत मिनल गलस दा लफ्ज़ से कम दे आगे राविम चूँकि ज़ुहरी दे तो पागे बाने दा कलाम शतरे च दा आया द ज़ुहरी इदराज दे और कदा द हदीस असल अल्फाज थे न इमाम ज़ुहरी रहमहुल्लाह की दा मसल शतरे दा मुदरिज दे इदराज कई अद्वैम दा च दे मुदल्लिस हम दे पदे वजह आन वाला रिवायत सही है न बाहर दबा काबिल कबूल नहीं असल ख़बर अदा करा और तशय्यो ख़बर बद गलत आन इब्न शिहाब दो वफ़ात शेर 125 की आन अता इब्न यज़ीद अल-लैसी अता बिन यज़ीद अल-लैसी वफ़ात शेर 105 हिजरी की आन अबी सईद अल-खुदरी बनु खुदरा द सईदना अबू सईद खुदरी नुमदे साद बिन मालिक अबू सईद साद बिन मालिक अन्न रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाइली दी इज़ा समिअतुमुन निदाअ करे जता सो अज़ान वोरे बांग वोरे इज़ा समिअतुमुन निदाअ करे च बांग वोरे तो हदीस दा अल्फाज कम चलगुल दी मा यक़ुल इज़ा समिअल मुनादी तर्जमतुल बाब के दा अल्फाज असल के द अबू दाऊद तियालिसी देख आए कि इज़ा समिअतुमुल मुनादी देख तो दे वजह इमाम बुखारी मा यक़ुल इज़ा समिअल मुनादी हुई इज़ा समिअतुमुन निदा फ़क़ूलू मिस्ल मा यक़ूल दी हदीस के वसरा अल मुअज़्ज़िन अल्फाज थे पनोर अहादीस के अल मुअज़्ज़िन अल्फाज निश्त आगा किफ़ायत कई पदे व जबान आगा उलमा व मेस के आगा ज़्यादा मशहूर थे मुतदावल फ़क़ूलू मिस्ल मा यक़ूल नुवाए आगा शांते संगे चहगवाई तलते चूँकि फ़ाइल मुअज़्ज़िन दे फ़क़ूलू मिस्ल मा यक़ूल मुअज़्ज़िन नुवाए आगा शांते संगे च मुअज़्ज़िन वाई बता बिल्कुल ये क़ैदा कुल्लिया मुंग तमखे तरह च अज़ान का उनकी अज़ान पशानते व मुंग वायु वो देखे सवाल लारे चगे खो पजहर वही न मुंग बे पजहर वायु न मुहद्दिसीन वही चे ना चूँकि अगबान ऐलान कौली नूरो तरसौली पदेव जागा वे पचगा वही और मुंगा दागा ऐलान दे जमुंगा ज़िक्र दे दागो ऐलान दे जमुंगा ज़िक्र दे पदे वजह मुंग बदा पपटवायु कूलू मिस्ल मा यक़ूल वाए आगा शांते संग च अगवाई या वाए आगा शांते संग च मुअज़्ज़िन हुई दा मिसलियत जहर के न दे दा मिसलियत पर जहर के न दे बोले न दे दलते इब्न हजर अस्क़लानी लिखली असल के दा तवीबी कौल अल-काशिफ़ की लिख दे अल-काशिफ़ अन हक़ाइक़ सुनन च द मुअज़्ज़िन इत्तिबा पर जहर के न दे वजह दारा चागा ऐलान कई द अल्लाहु अकबर और द निदा माना द अज़ान माना ऐलाम कौली वल ख़बरवल तो पागदा लाजिम और हदीस के तावेली दिमख के च रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम साहबी तो फरमायल तब दम दम वाया बिलाल बता पसी हुई फ़ैन्नहु अंदा सौतन दागा आवास्तान उचत्ते तेज़ दे तो चौंके पदे के ऐलान ज़रूरी दे तो दे वजन आप अखकार हुई और मुंगा दा बतौर ज़िक्र वाई नज़क बदा मुंगा पटवाई तो दिला दे ब्याह कर बरेलियान अमल चाहे ज़िक्र बिलजार गई कना ज़िक्र बिसर गई जमा तजर्बा ना वाडे मखे मेट्रिक नरोस्त तो बना बल्कि खपल लुम्बी वादना आगे ज़माने के तो हम गड़े था यो सड़ी बाने में कटुन जोड़ो मादिगर मुस्को मुंगल थे कि दमा खा के सड़े ना सोच संगा सलाम आगाओ कर दो ना वक्के गो तौर के मैं सब कही देना बच्चा का बाने अकबल ला इलाहा इल्लल्लाह शुरू को दमा उम्मीद दलालता कि ज़िक्र बिलजार हो रहे अब इज्तिमाई ज़िक्र बिलजहर में हो रहे थे देना मखमान हो रहे दे लाखों के दार रिवाज न हो उसको लमाए देवबंदम पदे परवाने गई जब मुझे अखबल के लिए दलते उसैब दे वफ़ात शे दे अल्लाह दा गलती माफ़ की
هغه به سار ماشومان پړو کړل، بیا به سپیکر ته ودرېد نو ماشومان به یې ودرول، یو لس ځله به هغې ته ویې لا اله الا الله، ماشومان به په سپیکر باندې یو ځل به بیا محمد رسول الله. نو ما سره ډېر خبرې م کړې وې، احتراما ما به دغه خیال ساته، پویه کړی مې هم و. آخر کې ما ته وویل چې مجھے آپ کی جذبات کا، آپ کے جذبات پر لیکل، مجھے آپ کی جذبات کا پورا احساس ہے. بیا لیکو لیکن برخوردار میں ذکر نہیں کرتا بلکہ تعلیم کرتا ہوں. دا دې تخپې وبو ته کول وی تعلیم خو به تعالی کې چې ته د لا اله الا الله مانو کې. زما په خیال داسې د لسو دولسو کالو ماشوم به داسې نه چې لا اله الا الله محمد رسول الله نه ورځي، داسې هغه خپل بدعملی له تعویل کول لیک دې نه څه جوړېږي نه. خو بهر کې د هغه یو سوچ و، هغه مونږ ته خو مونږ ویل ټیک دی، نور ښه سړی و، دا قسم کار به هغه کو شاته دی. ذکر بالجهر مونږ دې کې د احناف مسلک خوله دی بار بار چې غیر موارد شرعیه کې ذکر بالجهر حرام دی. هغه د بانګ د اقامت کول دي، تکبیرات تشریق دي، امام چې خطا شي هغه ته سبحان الله ویل دي، سړی چې پرنجې کوي نو الحمدلله یرحمک الله بارک الله ویل دي، آپس کې قرآن کې السلام علیکم ویل دي. دا یو نه لس مواضع دي کوم چې کبیری لیکلي دي خپل کتاب کې. د بنیاد المصلی شرح دا کبیری غنیت المتملی هغې کې لیکلي دی. هغه د امام ابو حنیفه مذهب لیکلی دی، ولی ابي حنیفه ان رفع الصوت فی المسجد ولو بالذکر حرام مخالف للامر فی قوله تعالی واذکر ربک فی نفسک. د احناف مذهب په دې باب کې ډېر سخت دی. دا یوازې هغه نه لیکلي بلکې دا بحر الرائق کې هم لیکلي دي. په دې ملک خدای چې د حنفیت دعوه کوه، حنفیت نه مې خبر، دیوبندیت دعوه کوه، دیوبندیت نه مې خبر، مسلمانۍ دعوه کوه، مسلمانۍ نه مې خبر. ذکر بالجهر غیر موارد شرعیه کې یعنی کم دی چې شریعت نه دی ښودلی، هلته کې ذکر بالجهر بدعت. دارنګې دعاګانې هم کم ځای کې چې شریعت نه دی ښودلي جهر سره، هلته بدعت دی. دیکھو دا ټول نښلی د قرآن ختم وشي شیخ القرآن به لګیایي 20 منټه لګیایي دعاګانې کوي، په جگه خلک پې امین امین کوي. دا بدعت نه دی، څه دی؟ دا بدعت دی. تبلیغیان اجتماعګانې صاحب به لګیایي 2 غنټې به جاړي دعاګانې به کوي، خلک ایمان امین وایي. دا بدعت دی. دا چې هر څوک کوي دا بدعت دی. که زما استاد یې کوي، که ستا استاد یې کوي، اسلام کې دا جایز نه دي. ما خپل استاد محترم ته ویلي والله وبخي چې دا بدعت دی، ما ته ستا جواب موږ نه راځي. دا بدعت دی. ډېر ښکاره دلیل دی عرفات کې د ټول نه لوی اجتماع کېږي. رسول الله صلی الله علیه وسلم هلته کې جهر سره دعا کړې ده، صحابه کرامو کړې ده. استسقا کې جهر سره دعا شته ده. استسقا موږ کې شته جهر سره دعا کې نشته، شته ده. استسقا څوک پیژني نه. صلات کسوف کې جهر سره دعا شته ده، څوک پیژني نه. مصیبت دا چې کوم ځای کې سنت یا خلقو ته نه معلوم، چې کوم ځای نه نه هغه کوي. دا بدعات دي، دې نه ځان وباسئ. پروس کال پېښور کې دلته سمرګري زه وتلم، یو ته پته نه وه چې کله کار ختم شو نو ما ته یې ډاکټر صاحب دعا به وکړي. ما ورته تاسو چې کومه دعا غواړئ ماله نه راځي. وایي څه مطلب مې دا بدعت دی زه نه کوم، بل چاته وایه درله به وکړي. وایي تله مې زه خو ولاس پورته کړم دعا به کوم څه مې چې وکړه پړه کې. هر سړی ځان له ځان خپله دعا غواړي. وسته اجتماعي دعا دې ته نه وایي چې مونږ ټول لاس پورته کړي، دا غلط فهمي لرې کوي. اجتماعي دعا دې ته وایي چې یو دعا کوي او نور پې امین وایي، دې ته اجتماعي دعا وایي. دا بدعت دی. یو خاص یو داعیه راشي، مثلا یو مصیبت راغی چېرته کې ناڅاپه شپږ مسلمانان جمع شي، څه کار خبرې وکړي، یو دعا شروع کړي چې الله نه سوال وکړي چې موږ دې مصیبت نه خلاص کړي.
بس امین خبره ختم شو. خدا کم چې رواج جوړ شوی دی که چې نن د دعا روز ده، دا لویه مسله ده. دې نه ځان وباسئ، بالکل یو طرف ته دی شي، دا نه دي کول پکار. احناف دې باب کې ډېر سخت دي. هغه نورو نه موږ دا تپوس کوو چې تاسو خو نورو خلکو ته په وړو وړو خبرو مبتدعین وایئ. زموږ د علاقې مې یو ډېر لوی سړی دی، هلته لاړ شي، هغه فون ورسره دعاګانې کوي، خلک پې امین امین کوي. ما د هغه شاګردانو ته وویل دی پوهه کې دا بدعت کوي، دی سنت ته خلک رابلئ نو بیا پوره روغله. دې بدعاتو نه ځان یو طرف ته کې دا مه کوه. که ته خامخا کې دوه درې جملې ووایه او بیا نور خلکو ته ووایه ځان له دعاګانې وکړې، صحیح ده. نو بار کې دلته کې حافظ ابن حجر اسقلانی، امام طیبی وغیرہ دا لیکي چې چونکې د مؤذن په ذمه باندې خلک خبرول دي، نو د هغه لپاره دا اعلان دی. او چې کله زه هغه شانته نو دا زما لپاره ذکر دی. چې کله زما لپاره ذکر شي نو په دې به جهر ممنوع وي، او هغه لپاره په جهر وي، ځکه هلته کې اعلام مقصد دی. اوس وګوره چې څومره مونږه فقهي لحاظ سره قاعده څه میلاو شو، مونږه د کم ذکر نه چې اعلام مقصدي بل خبرول ناغه په ښکاره کول جایز دي. مثلا تا ته زه ووایم السلام علیکم، ستا خبرول لازم دی که نه لازم؟ ځکه په دې کې اعلام دی، خبرول دی. یو سړی پرنجیو کې الحمدلله به وایي، دې څه مطلب دی چې ستا دعا ته محتاج یم. یعنی شریعت چې کم ځای کې اجازت ورکړې هلته کې اعلام مقصد دی. امام چې خطا شي نو مقتدی بس وایي سبحان الله، هلته اعلام مقصد دی که نه دی؟ خبرول مقصد دی چې امام صاحب ته خطا شوی چېرته کې، نو دې کې اعلام مقصد دی، بل خبرول مقصد دی. او قرآن خو تاسو لوستی وایي چې اذ نادا ربه نداء خفیا، هلته مدارک وګورئ څه لیکلي. یعنی الله رب العزت د سیدنا زکریا علیہ السلام تعریف ولیکئ، هغه دعا پټه کړې وه. کم ځای چې دعاګانې خلق وایي دلته کې زموږ استاد محترم به ویل چې ابن حجر حیثومي قیاس کړی دی په لبیک لبیک اللهم لبیک باندې. بیا به ویل ما ته دا هغه جمله یاد ده، دا بدعتي و. ابن حجر حیثومي بدعتي و، دا هغه زمانه خبره چې کله مشکات وي، دا بدعتي و. ولې لبیک اللهم لبیک دا خو ذکر نه دی، دا دعا نه ده، ذکر هم نه دی، بلکې دا خو نیت دی. او دغلته کې مسنون داری چې دا دې په چغه وویلی شي. بیا کله یو شی حدیث نه ثابت دی، نورو ته دا ښودلی چې زه حج کې یم یا زه عمره کې یم یا زه احرام کې. دا وخت دغه جواب و، ډېر ښه جواب و، وروسته جواب پاتې شوی. ابن حجر حیثومي قیاس کړی دی په دې خبره، دا قیاس درست نه دی. احنافو په نسبت آسان جواب دی، لکه د احنافو په نسبت باندې د قاضي ابو یوسف نه وروسته مجتهد نه پیدا شوی. دی خور اجتهاد کی که نه، حنفي به اجتهاد وکړي، تا خو خبره ختمه کړې. احنافو خبره بالکل ختمه ده. دی خو د امام ابو یوسف نه وروسته مهر لګولی دی چې بل څوک مجتهد نشته دی اوس. او هر یو سړی لګیا دی اجتهاد کوي، هر حنفي لګیا دی اجتهاد کوي. دغه شی ثابت دی، لہذا دلته کې هم دا ثابت دی. دغلته ذکر بالجار دی، لہذا دلته هم ذکر بالجار دی. دغلته دومره رکعات وي، لہذا دلته هم دا دی. دا قیاس دی، دا اجتهاد دی، دا غلط طریقه ده. نو بار کیف دینا دا معلومه شوه چې ذکر کې اخفا چې کوم دا بهتر ده. حافظ ابن قیم رحمه الله یو کتاب ہے بدائع الفوائد، ایک ډېر عجیب و غریب فیدی دی. اهل علم لپکاری دا کتاب وګوري. دا اوس سعودي کې چاپ شوی 115 جلد کې، هغه بهترین نسخه ده. نسخه دا بکر بن زید ورته وایي، ډېره بهترین نسخه ده. ډېر شواهد دی پای کې د هغه د آراو، هغه دا لیکلي دي او موازنه کړی دا، او بیا فضائل ښودلي دي چې د ذکر بالسر او د ذکر بالجهر، او دعا بالسر او دعا بالجهر،
پدې کې زیات مفید څه شی دی پټواله اخفا او داغه فواید سری بشمیر انګنت 20-30 صفحې پاغه باندې خود لري قرآن او سنت نے ثابت کړی دي چې دې کې دا بهتره دي لنډه بهتري کومه چې مختصر بهتري دا غدارا چې د حاسدین او د حسد نه بچي دا پکې مختصر ده نه حاسد د حسد نه چې بچي بیا غوډه مزه وکړي نظر خلکو له لګي حسد د وجه لګي نور بشمیره کارونه حاسدین د حسد د وجه کوي او چې کله تعالی خلکو مخ کې دعا کوي چې ربا تا مال 10 لک روپے راکړي دی په دې کې زما برکت واځي او ډیر مال او دولت ته راکړي او په دې کې مال برکت واځي مستاب خیال حاسد سړی وسوي او تا هغه د خپل نه راخي بار کې ابن قیم رحمه الله ډیر ښه کار کړی دی په دې موضوع باندې اذا سمعتم النداء سمعتم ویل مجموع شرح المهذب امام نووي رحمه الله جل 4 صفحہ 189 یو قاعده خی مونږ ته دے بحث کئی پہ اذان و اقامت باندې تفصیلی بحث کئی بیا وی مر المؤذن وعلم انه يؤذن یو سړی تا مؤذن اريد مناره باندې بر ولاړ دی او ته پویم شې د اذان کوي ولم يسمعه لبعد او صمم او ته هغه आवाज نه اوري یا شیشه لګېدل لم یس کې یا ته کونه یا لره ته بس چل گیا اس قولوا مثل ما يقول بوي اذا سمعتم لا استدلال له الظاهر انه لا تشرع له المتابعه چې کله ته आवाज نه اوري نو ظاهر دارا چې د متابعت مشروع نه ده بل आवाज نه اوري ته وسوي کنا سے بل کیا کېږي چې ولاړ وګونو کې ګوته ورچول دي پر لګیا به مس توافق خوش نا اذا سمعتم النداء چې کله اوري نو جواب ورکړي چې کله نه اوري یعنی لأن المتابعه معلقه بالسماع متابعت تړلې شوی د شي سره اورېدو سره والحديث مصرح باشتراطه او حدیث کې تصریح دارا چې اذا سمعتم المؤذن دې ته صحیح استدلال وایي کله سره بکواس استدلال وي کنه وही حدیث او استدلال ته غلط وي وی قرآن او استدلال وته غلط وي قرآن مجید آیت کریمه وو وي چې ثم ادعهن یاتینک سعیا بیا دې ته आवाज وکا تعالی په منډه منډه راځي قرآن آیت جال حق کیوں کو راغ وی ابراہیم علیہ السلام مړو مرغو ته आवाज کو کومګه مړو اولیاء ته आवाज کو دې کې څه ګناه ده الذخائر کی لکھی دی کفایت اللہ سے حافظ کفایت اللہ رڑا گئے ایک ہم دا آیت لکھل ہے اس یو امی سڑے داغت ایمان دے اللہ محافظ شیو غریب بس وئی قرآن نہ معلوم شو خدا ظالم پدې نه پويږي چې دعا کله د ندا په معنی او کله دعا ول عبادتي دا پویدل پکار دي ثم دهن دعا دلته ده لیکن دا د ندا په معنی ده محض आवाज کو لگا جاتا ہے او فلانیہ ایو دعا بمانے سوال کول سشے غختل اشیاء آخر خدا وہی قرآن لیکن استدلال دسرے غلط ذکر منگوائی درست استدلال صحیح استدلال تو قرآن و حدیث سر خلق دا گپے لگئی وہ وہی قرآن و حدیث استدلال وتے غلط تھے خلق وہ دھوکہ گئی رہا دھوکہ گئی دا درست استدلال والحدیث مصرح باشتراطه وقیاسا علی تشبیت العاطس مسئلے سره بلا مسئلہ ہے یہ تھوڑا پرنجیو کو نباز ایسے ورته یرحمک الله الله کا سن دی یرحمک الله ورته هغه دې الحمدلله وی خل شریف واځي کی او مونږ وورو الله دې یرحمک الله ویل مستحق ده
او چې کله الحمدلله نه ویلی نو حدیث کې واضح شته چې مو وایي ورته. بای صحابه سادهګانی خبره نه خبر نبی کریم صلی الله علیه وسلم مجلس کې پرنجه وګو نو خیال دا وګي چا پیره کدل چې څوک به رحمک الله وایي را تاسو کې چې کله خلک پرنجه وګي نو سوې خلک هغه الحمدلله وایي. رسول الله صلی جواب نور څه وي هغه نورسته فرمایل يرحمک الله. دا دلیل دی چې ترکه پورې یو سړی په خپل الحمدلله نه ویلی نه د يرحمک الله مستحق نه دی. په دې قیاس واغی گئی چې یو خدای چې حدیث کې د دې شرط لګیدل تصریح دی خبره. دویم دا چې قیاسا علی تشمیت العاطس فانه لا یشرع الا لمن یسمع تحمیده. تشمیت العاطس پرنجی والا چې ترکه میں پورے پخپل الحمدلله نه ویلی نو دا مشروع نه ده چې موږ د هغه رحمک الله وایو. دې حدیث نه دا سيزونه معلوم شو. خاص دی باندې یو بل سوال لې اذا سمعتم النداء فقولوا مثل ما يقول المؤذن. تو سنن نسائی حدیث دا سره چې د سیدہ ام حبیبہ رضی اللہ تعالی عنہ حدیث ته سنن نسائی کبرا مجتبانہ د امام نسائی دوا سنن دی یو ته صغرا وی بل ته کبرا وی اکم چې درسی دے ناغه ته مجتبا وی. سنن صغرا المجتبا یعنی چنا ہوا سجدہ کتاب نه ده. سنن کبرا نے تلخیص کړل ناغه نه سنن صغرا جوړ شوی دی. دا چې د امام بهقیم یو سنن کبرا دی او یو جل کې داغه سنن الصغیر مشترک. تو سنن نسائی الکبرا کے حدیث نمبر 9863 کے تو سیدہ ام حبیبہ رضی اللہ عنہ حدیث تے کہ انہ صلی اللہ علیہ وسلم کان یقول کما یقول المؤذن حتی یسکت. وضاحت ضروری ہے. سوال راضی کہ اذا سمعتم المؤذن فقولوا مثل ما یقول. دا وینا بذکر لکم کہ کلا آخری لا الہ الا اللہ ہوئی ترغیب اور دماغ ہوگی خی یا زر زر بانگ ہوئے. اور سنن نسائی کبرا دے حدیث وضاحت ہے. قولو مثل ما یقول دا مطلب چې کم جملہ آغا ہوئی او خاموشی نتب آغا شانتے آغا جملہ ہوئے خاموش دا مونگا عقلی جواب نہ رکھڑے اعتزال پا بنیاد ہم نہ رکھڑے بلکہ دیرہ پارا مونگا حدیث پیش کرے. کوشش دا کرے چې د قرآن او سنت د پاره د نقل نه ثبوت پیش کوي. اعتزال ځان او بس ورو ها دا لویه مسله د خلکو کې هر ځای خپل عقل پیش کوي. عقل نه متون د احادیثو لټوي د پاره چې موږ ته اصل مسله واضح شي. نو کله چې جواب کوم نه بدا سے کوم چې هغه وی الله اکبر نو بیا خاموش شي. زه به وایم الله اکبر الله اکبر. قولو مثل ما یقول لا مطلب دے ولی وجہ آغا حدیث تک چی حتی یسکتا کله چې هغه سارا پارا خاموش ہو نو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم با آغی وقت ویل اور جملے بے ویلی چی اللہ اکبر اللہ اکبر. اذا سمعتم النداء فقولوا مثل ما یقول المؤذن. اس پدے کی تو گورے نو لکھپل عمل بمگور جماعت کے کہنے چڑھتے کہ یو حاجی صاحب تبلیغی صاحب پنجپیرے صاحب شیخ القرآن صاحب شیخ الحدیث صاحب اب اٹول وورد چکلا مؤذن ہوئی اشہد ان محمد الرسول اللہ جیسے ہوئی صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم ای بدعت است. تا بدعت ہے. قولوا مثل ما یقول حدیث سیاق سر ہے قولوا مثل ما یقول اور التا کہ اشہد ان محمد الرسول اللہ بس صلی اللہ علیہ وسلم ویل بدعت نے تر ایسے ویلی شانتے ہوا ہے داو کداسی نے بیا کلمت وہی بوے ہوا ہے دے وہی لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خود بگے ہونا ہے. تو درود اہمیت نہ سوک منکر نہ دی تو دین مزاج دائے چکم ثابت تے اگر ثابت تے چکم نہ رہے اگر نہ دے اب ہوئی گی نخواہ مقار دے کہ درود ہونا نہ بس
दाल ته اوس هم لړ شي هغه جماعت ته وګورئ هلته محمد صادق نومې لیکلی او محمد باندې غټ سواد لیکلی یعنې صلی الله علیه وسلم لکه دا هغه محمد دی چې به موږ صلی الله علیه وسلم وایو. دا زیاته غلطي د استادان کوي، دا سکول ټیچر نه دی اصلاح نه کوي. پوهېږي نه په خالي چې کوم ځای محمد وویني نه پې به سواد کوي. لکه دا خو هغه نه دی، هغه یو مکه مکرمه کې پیدا شو، مدینه منوره کې وفات شوی دی، خاتم النبیین دی. دا خو نه دی هغه. او دې هر ځای کې دی د نوم احترام کوم، دا بدعت کوي، نوم احترام نه دی، دا خو حدیث سړي نوم دی. دی هر چا ته صلی الله علیه وسلم وایي، څنګه چې علي ته علیه السلام وایي که نه، حسین ته علیه السلام وایي، ابوبکر ته علیه السلام وایي. دا رفض راغلی دی خلکو، دا غلط نه دی. خو مونږ وایو چې السلام علینا وعلی عباد الله الصالحین، خو چې په ټولو ووایو که خو نورو صحابو سره نشته دی علیه السلام. امام حسن علیه السلام او امام حسین علیه السلام، پلار ته امام علی علیه السلام نه وایي. دا رفض راغلی دی، دا غلط ہے. مکه وی شاگردانو اصلاح کوي په دې کې. سیدنا علی رضی الله تعالی عنہ، سیدنا حسن رضی اللہ تعالی عنہ، سیدنا حسین رضی اللہ تعالی عنہ، سیدہ فاطمہ رضی اللہ عنہ. تے زہرا کے لئے تحقیق ہو گئے چدا کم دے نشور و شور دا رفض زدہ کارون دیکھ. زہرا کے ہو گئے تحقیق چدا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پلونوں کے لئے ٹولنا حسین و جمیل سو گوا احادیث سنونا کے ہو گئے تا استا یہ افتہ محلت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پلونو کې یو داسې لور چې هغې حبش ته هجرت کړي، خلک به د هغې د خوبصورتۍ لیدلو دپاره راتلل. هغه هېچا ته نه معلومه. د دې شاته یو خاص نظریه کار فرماله د اهل رفض بار کې دا حقایق دي، دا زده کول پکار دي. پکار دی چې شاګردان داسې بعضې نقطې ځان سره ولیکي او چې کله زوزګار شم نو ما ته یو رامخې ته کي دې لپاره چې پای څه مقاله ولیکلی شي. زه خو هر شی نه شم کولی داسې په مخه باندې، خو چې دا بعضې عناوین مخې ته راشي نو سړی به چېرته کې میاشت کې یو مضمون دوه مضمونه په دې باندې ولیکي دې لپاره چې د علم څه حق ادا شي. فقولوا مثل ما یقول. خبر پسې حدیث وګوره. حدثنا معاذ ابن فضالہ، دا زہرانی وی 210 ہجری کی وفات شوی. قال حدثنا ہشام، دا ہشام بن ابی عبداللہ دے، دا ہشام رست روایت کے مرازی حدثنا سرچ رازی کو. عن یحییٰ، دا یحییٰ بن ابی کثیر دے، 129 ہجری کی مرد ہے. عن محمد ابن ابراہیم ابن الحارث، 120 ہجری کی مرد. قال حدثنی عیسیٰ بن طلحہ، دا 100 ہجری کے وفات شوی. انہو سمع معاویۃ یوما، معاویہ بن ابی سفیان رضی اللہ عنہما. اگا عامر لیاقت علی ہوئی کہ نا عامر لیاقت علی چې ابو سفیان چې کوم دی تاسو وایئ چې دا مؤمن و، دا ابو سفیان د ایمان خبرې کېږي او د ابو طالب د ایمان خبرې نه کېږي. دا دومره غټ منافق دی رزیل ټیک باندې لګی. ابو سفیان صحابي دی او ابو طالب مسلمان نه دی. دا خپل زوی سیدنا علی فرمایي چې کله ابو طالب مړ شو رسول الله صلی الله علیه وسلم پسې راغی، وی فرمایل مات عمک الضال، مات عمک الضال، ستا بیلارې تر مړ شو. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل اذهب فوارح، لړ شه خاورو کې پټ. دا صاحبان دي که نه بریلویه دی ابو طالب ته علیه السلام وایي، بریلوی اور رافضی بھائی دا د خپل ایمان وی فکر ہو گیا.
هغه سړی چې مفسرین نه یوازې بلکې حدیث کې مرادي چې کله ابو طالب مړ شو او رسول الله صلی الله علیه وسلم دا دعا لپاره کوشش کو نو قرآن سو فرمایل ما کان للنبی والذین آمنوا ان یستغفروا للمشرکین ولو کانوا اولی قربا. دی محبت او په محبت باندې ایمان نه ثابتېږي. ایمان شی آخر دا نه په رشته ثابتېږي، نه په مینه ثابتېږي، نه په ښځیوالي ثابتېږي، نه په خاوندوالي ثابتېږي. دا هر چا ذاتی عمل دی. امرأة فرعون مسلمان ہو کہ کافر ہو؟ خاوند کافر. دا قرآن نص موجود ہے کہ نہیں موجود؟ دا موسیٰ علیہ السلام خدا مسلمان ہو کافر ہو؟ ہاں دا نوح علیہ السلام خدا مسلمان ہو کافر ہو؟ کافر ہو. دا نبی پہ نکاح کے جرار مسلمان ہو ورطا ہے تو گپ لگے سے. د ایمان تعلق رشتے سره نشته. د ایمان تعلق ذاتی عمل له هر ځای. اذ قال ابراهیم لابیه آزر اتتخذ اصناما الهه. سیوطی به لیکي چې اترو کنه سیوطی پټول امر یې ایله سیوطی لیدو چې حاتب لیلن چې کله قرآن وایي چې دا د ابراهیم پلار دی لابیه آزر په دې څه دلیل دی چې دا پلار نو؟ او قرآن یو ځای کې آزر تر ابراهیم تر نه ویل. ابراهیم ورته په خپل تر وایي که یا به ورته وایي خپل پلار تر ته څه وایي زما پلار؟ دا د یو عالم ګرا پړه قولی وضع خلک را شیخ القرآن خبره ده که نه چې منګک وي څه شی وموندو کورکمان غوټې ومونده نه وي چې زم پنساري شم. د کورکمان په غوټه سړی نه پنساري کېږي. د سیوطي په اقوالو ته نه عالم کېږي. او حاتب اللیل دی خو څه وایي نو محدث دی لوی محدث دی انکار نشته لیکن د صحیح او د غلط د کراو کوټه تمیز نه کوي. هغه په دې وجه د هغه تساهل مشهور دی. د هغه په وینا باندې د قرآن نص موږ نشو پرېښودی چې قرآن وایي لابیه آزر ته دی جي ترو. دا قرطبي هم دې مصیبت کې گرفتار شوی دا غلطه ای د علماء. دا موږ نمونه په دې واخلو چې ته پوه شې دا غلطي چا کړې ده. په دې نه دا هم معلومه شوه چې یو عالم په یو غلطۍ په دوو غلطو په لسو غلطو خلک نه پرېږدي که نه. ستاسو مزاج هم داسې دی. اهل حدیث چې کله یو سړی ووایي چې رفع الیدین نه کوي د پسې لمونځ نه کوو. او شاعتیان پنجپیریان چې کله یو سړی ووایي چې له سنتو پسې یو دعا وکړه دا بدعتي دی لکه د پسې لمونځ نه کېږي. لکه یو برایي پکې راغله بس ټیک ده اصلاح یې وکړو. موږ دې څیزونو کې نه یو. زه خو ډېر ماشوموالي نه ما ته دې جماعت کې دعا بعد سنن باندې مناظره شوې ده. لومړی زما والد صاحب او زما تره هغه کړې ده. پنجپیر شیخ القرآن سید عبدالسلام رحمه الله دا ټول راغلي وو. ډېر لوی کې ما ته صرف هغه شر شور او رش یادېږي نور زه په څه نه پوهېدم. زه وړوکی وم. خو د هغې باوجود دې جماعت کې بعد زموږ مشرانو دعا بعد سنن هیئت اجتماعي سره کوله پرېښودی نه شوه. د الله په فضل ما ختمه کړه. یعنې دې جماعت کې زما د راتلو نه وروسته زه 78 کې دلته راغلی یم. راغلی دا مطلب چې سبق نه فارغ شوی یم 78 کې دلته کې ما شروع کړې ده. ته دې ځای نه دعا بعد سنن هیئت اجتماعي سره د الله په فضل ما ختمه کړه. لیکن زه دا نه یم یو سړی دی غریب مجبور دی بالفرض ته یې بالفرض چا مبتدیینو مخکې کړی چې موږ له لمونځ راکړه ته به څه چل کې یا خو به دا کوې چې بالکل فرضو پسې به هم دعا نه کوې. خو د هغې نقصان به دا وشي چې هغه ټول عمر دپاره دی خلک ځانه محروم کړو دې ته هم بول. که ته دا وکړې چې ته یو وخت دوه وخته دا کار وکړې او ستا حیثیت هغې تسلیم کړې او ته بیا هغې پوهېږې چې بایګانو دا شی ثابت نه دی نو دا به ښه او که نه د وخت نه اته توکي د وخت نه توکل مه کوې. ترتیب خپل بدل کړې خپل ترتیب لږ بدل کړې توکل مه کوې په خلکو باندې. بای سوزونه کوې د هغې زنده مثال تاسو زه ښیم د
سیره ته مونږ یو عالم راوسته و اته به خیش کو مولوی صاحب وي دا مونږ راوسته په دې شرط باندې چې ته به دا کار کې یعنی سنت پسې اجتماعي دعا وکړي هغه دا بدعت نه محسوس کوي بدعت نه زم تا ته هم چې بدعت ته خود سواخ لپاره لا برداشت کا هغه سمودا وکړه بیا راغی ماته اوس وکم نو مارته اوس به ته زمانہ یو استفتاء کې تپوس بو کې ور نور چشمه وروړه استفتاء بو کې زما دا غي جواب تعالی درکم جواب چې تاسو ملو شي نو تبو وې چې بھائی تاسو د علاقې کې څوک سړی دی او دا ماته خطر لګل او په دې خط کې دلایل لیکلي دي چې دعا بعد سنن ہے ته اجتماعي سره کم چې مونږ کو دا بدعت ده استاد څه خیال دې سره مباحثه وکړو تلته راولو ځان ته پوهیږو کنه زور پسې لاړ شم خبره چاوګه ټول بیا هم پیژنو چاوي زمونږ استاد چاوي داري چاوي غري چې بس هغه بدعت ته بس پرې ینه دا نه چې مونږ کمپرومایز بدعت سره کوو مونږ د خپل علاقې په مزاج پوهیږو د خپل علاقې په مزاج پوه شه په هغه طریقه کار وکړه دا ولا د وخت نه ځان له یو نوم کېږي کنه ټاپو لګاو خپل نه دی بس اگر زوس تا ته څوک وګ نه کړي دا طریقه نه دا دانشمندی نه دا بدعات سره شرکیات سره کمپرومایز نه کیږي موږ نه کوو سره لیکن داغه درت کولو طریقه هغه نه کوم چې خلکو شروع کړه داغه سبب داره چې زمونږ عوام او ته د اساس به تور دین خودل شوی او به تور دین ورته هغه چا خودل ته خپل مشر خبره د بل چا د وجه پرې دی تاسو خپل لاس کې ده تاسو کې هر یو کس د خپل مشر خبره د بل چا د دلیل د وجه پرې دی تاسو ناغي ولې پرې دی هغه ته خدا شی به تور دین خودل شوی دی ته دومره مهربانیو کا دومره موده پدې کې پادشاه چې داغي پتا عام را ټرست او اعتماد پیدا شي څنګه چې داغي پانور پیدا شي په خپل ختم شي خبر دا حکمت عملی لګه بدل لګه یو ځای ډېر نوې ځای جوړ شو دا د امر بالمعروف او نهي عن المنکر دې لپاره د یخو دماغ خلق وګاري تخبه خواږي یو ځای جوړ شو والله عبد السلام رحم الله الله وبخيغي افتتاح کول داغي هغه نه مخ کې داغه جماعت یو ناظم صاحب تقریر وکړ حقانی صاحب او شروع په دې چې اوس دی جماعت کې دا کم بدعات شو کنه دعا بعد سنن لکه استاد ناشته ستانه غټ علماء ناشتي هغه وایي چې دا ځای به څنګه قبضه کو اته ورته وخت نه ځانو خو پسې تقریر زما هیله اسقاط باندې بس ما خپل انداز کې خبره شروع کړ چې ما څنګه شروع کړ هغه اخره کې تقریبا ټول علما پاسل اداغي جواب دا چې موږ سره کوم اعتراضات و ختم شي هیله اسقاط باندې چې موږ سره کوم سوالات یا دلایل و ختم شي کتا سو دا بل خبرم دا کړه وې دا څنګه چې تدا وې دا موږ د لپاره قابل قبول وو دا ډېر څه زونه راغلي دي غړمبه کې یو ځای هغه سره یو کله پای کې لګي د شپې جلسه استاد محترم بیمار او ما پسې خپل مشر زوی راولې چې د سر لړ شال ته تقریر وکړ مې ځخره هغه ځای نوې سیدان د مسلې د جرازي ګرانی کا اسانه دا په ډېره مشکل ده ځکه د هغې د خولې نه نظر نیاز منخدار سوزي چې کوم منتظم هغه ته مویل دا د استاد دا زوی چې دی تیز دی او کشرم دی پوهېږي نه او تاسو دا مهرباني وکړئ چې یو تقریر باندې اکتفا وکړي بار کې تقریر هغې ماله مخکې راکړو ما هم هغه نه کثیر من الاحبار او رهبان وی کوم چې زموږ عام ملګري وایي لیکن په ښه انداز کې مې هغه
د صوفیا کرامو د کتابونو نه هغې وضاحت وکړه. کتابونه ما وړو ځان سره، د پیران پیر رحم الله کتابونه، د پیر بابا رحم الله کتابونه، هغې نه ما مسله واضح کړه یو تن هم نه دی پاسېدلی. او صاحبزاده صاحب چې پاسېدو چې لومبۍ جملې څنګه ویل جمعه ټول خالی شي. دا چل مه کوئ، دا طریقه نه ده. اول خپل ځان ثابت کړئ خلکو باندې چې او زمونږ زړه کې همدردي ده، مونږ تا نیکۍ ته رابلو، مونږ تا سره داسې کول غواړو داسې کول غواړو. دا به عقل راشي خلکو له، خو شاید چې بیا نه وي دنیا کې. اوس ډېرو خلکو له عقل راغلی، طرز هغې بدل کړی دی، طرز بدل کړئ خپل. دا ناجایز طریقه ده، غلطه طریقه ده. بار کې درست طریقه دغه ده چې سړی تردید کوي د بدعاتو په صحیح طریقه دی وکړي. ابو سفیان رضی الله تعالی عنہ بارک تاوی حدیث یې کړی دی چې من دخل دار ابي سفیان فهو آمن. دا حدیث ته راغلی څوک چې ابو سفیان کرا ور داخل شو هغه ته امن حاصلي. دا ولې رسول الله صلی الله علیه وسلم د چا بدل پزان نه پریږدي. دا ابو سفیان کو راغلی چې کله به نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته دشمنانو تکلیف رسول، دا بنو شمس دی که نه، بنو امیہ بنو شمس، دا قریش ته یو بل ته نږدې نږدې. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم به پناهي د ابو سفیان په کور کې اخیسته. دا خپلوۍ د وجې د غیرت د وجې به هغې هغه له پناه ورکوله. دا نه وي تاسو څوک هر ځای ابو سفیان کې نه عمر ته غلط وي، سین پېښ دی الله بنده. سیدنا ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چې من دخل دار ابي سفیان وی په دې وجه وي چې دا هغه بدل خلاصي چې ټول عمر دغه کور کې ما پناه اخیستې ده. نن زه هغه چاله پناه ورکوم چې کوم د ابو سفیان په کور کې پناه والی اگر کا کافری. لیکن روافض د سیدنا ابو سفیان څخه خیال نه ساتي. اگر که د هغې یو سترګه په یو غذا کې ختم شي بیا هم څه خیال نه ساتي. ولې هغې ته دشمنۍ یادې دي او دا ورته نه ده یاده چې الاسلام یهدم ما کان قبله. کفر کې چا هر څه کړي دي کړي وي، اسلام یې چې قبول کړ څه ختم. دا زمونږ خلق نه وي دومره ټوس جواب نه ورکوي، ښه دی ورته رینګه شروع کړي. ٹھیک ہے، رینګه څه دی کفر په حال کې چې څه کړي دي لا اله الا الله محمد رسول الله سره ختم شو. ته چا چې مجرم هغه معاف کړی دی ستا سره څه کنه ستا پلار وجلی دی. سیدنا معاویه سره هم نه لګي او سیدنا معاویه سره په دې نه لګي چې د هغه زوی چې شرابي و، دیوبندیان هم لګي شرابي و. څومره لوی ظلم دی. انشاءالله موقع به راشي زه به تاسو ته یزید وښیم چې من هو تاریخ کتابونو کې ورته وښیم او کم دروغ چې خلک په هغه طبي هم درته وښیم دومره چې یزید د سیدنا حسین نه غوره نه دی. اذان له مسله ده سیدنا حسین صحابي دی، یزید صحابي نه دی. د سیدنا حسین پلار علی بن ابي طالب دی او د معاویه رضی الله عنه پلار د یزید پلار سیدنا معاویه دی. سیدنا معاویه لا یستوی منکم من انفق قبل الفتح وقاتل. علی بداغه کې شامل لگا اور سیدنا معاویہ بدے کې شامل لے. کم فضیلت چې الله ورکړل هغه اومنه، کمې چې نه ورکړل ممنه. دلته خلک دا کوي چې سیدنا معاویہ د سیدنا علی د پاسه گئی، هغه نه گئی. سیدنا معاویہ داغه زوی یزید کې هغه برای نشته. موږ چې سبق وې پینډه کې خلق وا یزید باندې لعنتونه ویل، اوس هم لعنتونه وی خلک یزید خوار شي او د ظلمونه. اب بعض علماء دیوبند هم لیکي یزید پلید، اب دا خبر اخلم ان شاء الله. یزید سره پلید لفظ لیکي دې چې دومره پلید او شرابي نو سیدنا معاویہ د انتخاب ولګو او د پلاس باندې صحابه کرام بیعت ولګو. اب غیرت نه و د رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه مرګري چې بدر احد حنین دې سيزونو کې جنگي دي هغه ولدا چل نه کوي، دا دروغ وایي. هغه یو پکې لیکلي دي چې
حدیث کے راضی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی کہ زماد امت کی کم خلق اول بحری جنگ کی نو کلہم مغفور لهم دا ټول مغفور لهم دی تاریخ لگ رہا والا لمنے تو قسطنطنیہ بحری جنگ چا گڑ دے یزید گڑ پدا ہو ملا باشد کے چپ نہ باشد تو یزید استثناء دے گئی مدنی صاحب لی گئی اقبال مکتوبات کے چې د یزید استثناء به دې نه کوو ولې دلیل دا چې په بیعت رضوان کې منافقان هم شریکو نو چې الله دا فرمایلی چې لقد رضی الله عن المؤمنین اذ یبایعونک تحت الشجره دا غیر عبداللہ ابن ابی مستثنا دی تاسو مودودی صاحب جوړه کا نا ستاسو صفونو کې څومره روافض دي ایسے لکھلی مکتوبات شیخ الاسلام کے واضح لکھلی دا ما ممبر بانے پیش کرو دا عبارت ما تیادی کسو لکھ لکھ دا دروغ ہوئی ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا مشرع لاند جنگی دل دے تو کہ دا سے وی یزید دا شانتے وی سنگ چی خلق ہوئی نبی آدھا ٹولا سے گپ شپ دے یزید کے دغه برائے نه وي دغه برائے پای کې نه موجود دا تاریخ دروغ دی خود دغه بیات ساته چې یزید د سیدنا حسین رضی الله عنه افضل نه ده نمونږ یزید ته سخاوه امیر المؤمنین او خلیفہ راشد او فلان دې سيزونه د بنن نوزو ته سیدنا حسین مرتبه نه ورځو دا نهایت مشکل کار دی دے کہ سوک نواسب شی اور سوک روافظ شی اکثر زمونگا پاکستان علماء دا یا روافظ شی یا اس خبر کے ناسبیت شروع شوئے یعنی سیدنا حسین چکم دے اغب غلط ثابت ہے غلط ہے گئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا فرمائی لی دی چھ زمادان وسے ڈیل ویسڑے رخ او اللہ با دا پلاس باندے د مسلمانانو دو لخکرو په میس کې سره راولي سول راولي اګه مې دو لخکر یو دا خپل لخکر دی یو د سیدنا معاویه لخکر دی سیدنا حسین دستبردار شوی دی د سیدنا معاویه د خلافت لپاره دا تاریخی واقعات نه دا حدیث دی زم خلک حدیث خبري نه کنه تبار کیف داغت ہے معاویہ بن ابی سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہما یہ روز رہتا حدیث ہوئے فقالا مثلہ الى قولی اغم دا شان خبر ہوکڑا دمرا چے اشہد ان محمد رسول اللہ پا دیوان غویل چے و اشہد ان محمد رسول اللہ مثلہ الى قولی تردہ غیرات ہوئل حدیث کرا دی چے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذان ورد اور ایک اور چې اشهد ان محمد رسول الله ناغو فرمایل انا اشهد انا رسول الله انا اشهد انا رسول الله هغه ویل شي بس دیکھو بل څه مشکل نشته بیا وی حدثنا اسحاق بن راهوی اسحاق بن راهوی تراهوی وی ابن راهوی د پلار لار کې شو سفر کے تلل وہاں سفر بقول خلقو درد ذہ والدے ته لار کے شروع سے بس لار کے پیدا شدے ذکر ورتا اسحاق بن راهوی وی یعنی پلار لار کے شو ایسے سیوطی چکندے سیوطی تے ابن الکتب ہوئی نا اور آغا مور حامل آغا پلار لے لڑا پلار لائبریری کے وقت آگے درد ذہ را گئے ہو ال تک سیوطی پیدا شو ذکر ورتا ابن الکتب ہوئی فقال مثل حدثنا وهب بن جرير بن حازم قال حدثنا هشام عن يحيى نحوه قال يحيى وحدثني بعض اخواننا منگتا خپل بعضو مرګرو حدیث بیان کړی دی دیکھو نوم ناخلی آیا دا حدیث مونږ ضعیف وګڼو نه پدې وجه دا چې نورو طرق کې داغه اشخاص و اسماء راغلي دي
इन्नहु काला लम्मा काला हय्या अलस्सलाह काला ला हौला वला कुव्वत इल्ला बिल्लाह। तो हय्या अलस्सलाह पर जवाब के सोवेल ला हौला वला कुव्वत इल्ला बिल्लाह। वक़ाल हाकज़ा समिअना नबियकुम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यक़ूल। अवे फरमायल मुंगा दग शांत जवाब दे इस्तासो द नबी ना औरेदिलु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। देना स मालूम शवा द देना दा मालूम शवा चे नूर अजान खो मुंगा जवाब के जगो आ शांत बगो। अलबत्ता हय्या अलस्सलाह और हय्या अल फलाह पर जवाब के मुंगा वायु ला हौला वला कुव्वत इल्ला बिल्लाह। दा पके बोली वही रेवेल सो वजह मुहद्दिसीन ये वजह खुदा रा चिकला आवाज़ उसे चल हय्या अलस्सलाह और ब्या जवाब उसे हय्या अलल फलाह। दा मुश्किल कार ने पदे जो मुंजगुजार समदस्ती हुई चला हौला वला कुव्वत इल्ला बिल्लाह। द मुंज इंतज़ाम कवल और मुंज तपासेदल दादा अल्लाह पर तौफीक कीगी तो इंसानी सोच न दाए मावरा सिजद ला हौला वला कुव्वत इल्ला बिल्लाह। भले वजह दा खई पदे के चे पदे माने लगा हदीस के तराजी चे कम सड़े द मुआज़िन द अजान जवाब वर्की दा पारा अजर आगा मर समझ द मुआज़िन दे तो दे बतौर ताज्जुब वही चला हौला वला कुव्वत इल्ला बिल्लाह। और मैं तो जी ज़्यादा बेहतर था हौल सतवई अड़वल कुव्वत सतवई ताकत तो ला हौला अड़वल द गुनाहुनु निश्तरे न द गुनाहुनु ना उड़ेदल श्तरे वला कुव्वता न ताकत श्तरे दने के इल्ला बिल्लाह इल्ला बितौफीक़ इल्लाह मगर दा अल्लाह बतौफीक़ खुदा खुद ईमान खुदा से शवगन यानी यो सड़ी के दुमर ताकत निश्तरे चिरे रजान तकलीफ़ लरेगी रजान गुनाह लरेगी दा अल्लाह पर तौफीक़ बकी कि दे बेरादा कही अल्लाह व तौफीक़ वर गई। यो सड़ी के दने के ताकत हम नहीं तरके में अल्लाह तौफीक़ नहीं वर करे तो दे के असल की और दुआश वचे अल्लाह ता मुंग त निदा उकड़ा मुअज़्ज़िन दादा अल्लाह नुमाइंदा रेख दे मुंग रागवाड़ी फलाह ता और रागवाड़ी मुंग सलात पदे और तो मुंग नुमाइंदा वायु तो दे इजाबत तो ज़रूरी रेख लेकिन दा इजाबत पाला गई अल्लाह इंसान ला तौफीक़ वर्गी। बाब दुआए इंदन निदा देखिए सस्ता है ना बस दे वो ख़बर व तस्किरा ना पगी आगे को ब्याद जान बेगम को बाब दुआए इंदन निदाए दुआ द अजान पवख के सब मतलब चिकल अजान शुरू शी दुआ वगे ना अजान च शुरू शी तो खबर जवाब के चे अजान ख़त्म शी दुआ वगे। हद्दसना अली बिन अय्याशिन अली बिन अय्याश बिन मुस्लिम अल अलहानी वफ़ात शवे 219 हिजरी की। अगवी हद्दसना शुअैब इब्न अबी हमज़ा 162 हिजरी के मर्द आन मोहम्मद इब्न मुनकदिर 127 के मर्द आन जाबिर इब्न अब्दुल्लाह प्लारोज़ो एदवाड़ा सहाबदी रदियल्लाहु अन्हुमा सैयदना जाबिर वफ़ात शवे 68 हिजरी की और आगा वालिद मोहतरम अब्दुल्ला आगा वहुद के शहीद शवे अन्न रसूल सल्लम काल मन कालहीन यसमउन निदा चाचे वेल करे चे अजान वोरी अल्लाहुम्मा रब्ब हाज़िहि दावति ताम्मह वस्सलातिल क़ाइमह आति मुहम्मदन अल वसीलता वल फ़ज़ीला वबअथहु मक़ाम महमूदन लज़ी वअदतह हल्लत लहू शफ़ाअती यौमल क़ियामह। देखिए दुआरा लगा चाचे वेल द अजान नरुस्तु अल्लाहुम्मा रब्ब हाज़िहि दावति ताम्मह या अल्लाह चित्तर रबे दे दावत दा दावत संगरे दा ताम्मा दे पूरा दे। इमाम नववी महज़ब की लिखी सफ़े 186 अदावत ताम्मा हिया बेफ़त्ह दाल दावत दाल ज़वर सर दे वही दावतुल अज़ान द अज़ान दावत दावत ताम्मा वेले दे सुम्मियत दावतन ताम्मा अज़ान तवले दावत ताम्मा वही
लिकमालहा व आज़्म मौक़िहा व सलामतहा मिन नक़्सिन युततर्रक़ु इला ग़ैरिहा। दा दावत ताम्मा दे पूरा दे पदे के बल चा दा इजाज़त निश्तरे चा पके द ज़ान नसा अल्फाज और दाखिल पदे वजह अजान तसवी दावत ताम्मा दा ची बुनियाद जोड़ के खबल तो इमाम नववी दा खबर है तो ढेर शे बिदात ती दागे न वतजान बेगम के बेशमेर बिदात दागे ताल्लुक़ अजान सर दे लका अजान चे खलक वौरी तो अशहदु अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह पर जवाब के दासे की गोते खुल गए व्यास्तर गोले उस बतावाए से जनाब देखम देने के लिए जवाब बदले दाई ब्या चिदाजी बबाए ज़ईफ़ हादीस के रागली दी चचा अस्तर की होगी और दा चले का नस्तर के वे न होगी अब या पदे सड़े अड़ंदी की न सुखदा चल गई ना नड़ंदी की वे बेशमेर साहब कराम दी चलान दिशु चदा हदीस वे न रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बागी तवेले वही बकोले तो दी सुजुन सबूत न निश्तरे दाद बरेलियान उपम्यस के वाजिबुल इत्तिबा दिख यही पर एवाने किताबों ने लिखी बल्कि फतावा रज़विया के देता मुस्तहब अमर वे देख दा अमर मुस्तहब दे तागी पनिजवान देख तो सवाल लाए चिप नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सही हदीस के दे जिक्र निश्त दा दावत ताममुंग पदे वायु चिद्दीकी दब्बल चा दराए द पेश कवलो ज़रूरत निश्त न पा अल्फाजों की न पस अमल की देखिए हाजत निश्त रहे दा दावत ताम देख और चिकला दा दावत तामशिन द्वैम बेदात दरवाफिज़ देख अगर आए चिकला आगी बांगोई नागी वही अशहदु अन्ना अली वली अल्लाह व खलीफता रसूलिल्लाह बिला फसलिन लाचे वही खलक अशहदु अन्ना अली वली अल्लाह गवाही को हम दे खबरे च अली वली अल्लाह दे और दागा खलीफत दे रसूलुल्लाह बिला फसलिन पैदागा विलायत के शक निश्त दे अली वली अल्लाह दे बेशक खुदानोर साहब दुश्मनान दी ताब सबूत वाली दा कम रागल दी और बड़े जुमला वही हय्या अला खैरिल अमल हय्या अला खैरिल अमल तो ख़ुमैनी वो किताब दे उसको मानून माए गए तहरीर वसीला के लिए बल्ले किताब दे फ़ारसी और कोटा अंदर किताब दे अगर चाहता पोस्ट कर रहे जब अजान के दा साबित थी वेल संग दी नगवी साबित नीस्त वले खूबस्त साबित नीस्त वले खूबस्त साबित नरी हदीसों के यानी द आयम्मा दागी द आयमो नमदी साबित वले खूबस्त लेकिन दा खदी जनाब दा दिन दे दिन के खागे तो हुई चलागा मनकूल भी गैर मनकूल चीज़ खूब नस्त खूब नहीं बेहतर नहीं सज़मुन खला का मजीबा जी वकी आम फ़ुक़हाओ को रागीता था वही दाजान जवाब और कहता जाओ जी और कौम मुझे तब पता लगे था चिदा हय्या अला सलाह हय्या अल फलाह पर जवाब के बसो आयु क़द क़ामतिस सलाह ला हौला वला क़ुव्वत इल्ला बिल्लाह तो द सार पर बांग के वा अस्सलातु खैरुम मिनन नौम पर जवाब के बसो आयु वजीवाई वजह सदक़ता व बररता व बिलहक़ नतक़ता कम हदीस की लिख ली तो बता कम चे मुफ्तियान है वही जी हदीस को पकी नहीं तो फ़ुक़हा लिख ली बता ला खबर है टोटली गलत था हदीस पकी नहीं था फ़क़ीह कम देने लिख ये उस चीज़ के दसर न हदीस निश्ता अगर दीन दे तो फ़क़ीह ही लिखी लिख वो दे बारा अहकाम दुआओ को रहे भैया सर मस्तून अस्कार वही का ना आए के वो गो रहे सदक़ता व बररता बिलहक़ नतक़ दादा तलख़ीसुल हबीर दे
इब्न हजर अस्क़लानी पदे के 521 सफ़ा बाई लिखली 310 सफ़े लांदे चले दे खबर सासल निश्तर सदक़त और बरेर तो अब असला खबर आओ आया कम चाहे विली दी अस्सलातु खैरुम मिनन नौम आया अब पुख्ताना खो डुई ना दिल जवाब न रे पगा सके दी खो दसार पबांग के ना बेटा पावर दिल दीन सवाड़े ये तो आया मो आया तस दुमरे भी दीना खला के चाहे सलातु खैरुम मिनन नौम तो दसार पबांग के ना बेटा पाव आया ये चोक सड़े वो सार वक्ती बने ही पासे दिली चते हजल बसार पाए दिली सलातु खैरुम मिनन नौम और दिले बसदार ने बेटा पशु जी इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन खलक हुई तो पुख्तून दो नुमसरे सूचा मुसलमान सूचा काबिर दे हसन न खबर बेचारा दा कौम दे लेकिन दाद दिन न लरे सातल शे दे बेखबर सातल शे दे तो जज्बात सर हमेशा खलक लो भी गई अर्ज़ दे इस्तेमाली जान में इस्तेमाल हुए दिमाग यकसात है तो बेदात रद्द कवे तो शिरक रद्द कवे अमली इक़दाम चले चाकार दे बागी गई तासो अमली इक़दाम में कवे अमली इक़दाम दा इनफरादी अमल न देख देखिए डिबेट के देशी मुबाहसा के देशी पर दा हनाफ और आए बदे के सदा डेर वैम खुशोक न हुई तो शामी पदे रिसाला दा मुस्तकिल चियो सड़ी द नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गुस्ताखी उकल दागा सज़ा सदा उसोक बे और के अगा गोरे पदे मर्दान के जमगे शागिर्द सनाउल्लाह डॉक्टर दे उस अगर आगे गालिबन तर्जमा में करेगा खुदा टोल हनाफ आगे बारे कैसे वही ना वल्ला खल को जज्बात जुदा है दारे इब्न तैमिया राय दराज का मुझे मशहूर था दारे इब्न तैमिया राय पुख्ताना ढेर जज्बातें आंदी तो जज्बे ने वैसे जोड़ा दरोग हुई अजीब व गरीब दरोग हुई का बेशमेरा दरोग हुई तो सदक़त व बरेरता दासल की शामिल ही गली दिख रद्दुल मुख्तार जल्द 1 सफ़ा 293 कल तमारा आगे पूरे तफसील लिख रहे दारेंगे मुल्ला अली कारी रहमतुल्लाह अलैह की च सदक़त व बरेरता तो दे असल निश्त देख असरार मरफूआ के सफ़ा 233 की लिख वैम दा च बाद खलक दा दुआ कही अल्लाहुम्मा रब्ब हाज़िहि दावत ताम्मह व सलातिल क़ाइमा आत मुहम्मदनिल वसीलता वल फ़ज़ीलता वद दरजतर रफ़ीआ दा दे के दा अल्फाज ला असल लहू अब आगे बेअसल दी तलख़ीसुल हबीर अल मक़ासिदुल हसना अल असरार अल मरफूआ तारंगे मिरक़ात बल्कि शामिम लिखी दी चा दरजतर रफ़ीआ दे अल्फाज सो असल निश्तर दा बेअसल अल्फाज इकामत च सड़े की दे इकामत जवाब बोर कही के बना और गई वो मुझे कला कद कामत सलाह हुई और इमाम से भी अल्लाह अकबर वो दे बाकी इकामत जवाब बसो को गए हाँ कद कामत सलाह से वही कामत और कद नमाजी दा करना मुंजोदरेद दा हमारा दास है क्या बस दन लाड़ समझ लगी मंडा का और बसेगा नहीं मतलब पासो लीजिए बस मुंज उधरे दरा जो मुंज तेर शेर मुंज उधरे दल और तरगीब दबारी दा हमारा जब की अब बलदा चाहे कम खलक राजिया हुई नियत में करे दर्द अखलासा सलोर रका द फ़र्ज़ तो दे मास पखीन पदे हाजिर इमाम पसे संग हुई तो दे वो जवाब सोख गई दे वो इकामत जवाब सोख गई पता तुमरा सादगान अवाम दी और तुमरे पत्यारे के सादली दे तपोस हम निशु करे उस्ताद तखलेदा नियत ज़रूरी दे और दे इकामत जवाब हम ज़रूरी दे से कम यो कम बदे दा जाहिल साथी खले खा भी त्यारे के खले प्लार बदे भी ना जोड़ेगा ना अब सवाल लेगा ना असर के दनियत ताल्लुक़ खुजला सर दे दनियत खुजे पे सर ताल्लुक़ निश्तर सर तो द्वाड़ा कार्य की
دا حقائق دی، دا حقائق عجیب و غریب حقائق د سنتونه به پاتې شو. بعض علماء لیکي چې دا په خولې باندې نیت ویل چې کوم دی دا مستحسن دی. مستحسن باندې ښه عمل دی. مجدد الفسانی ته یو شاګرد هم دغه عبارت لیکلی چې بعض علماء دې ته مستحسن وایي، ښه ورته وایي. داغه جواب دا چې ای بدعت است بلکې رافعی بدعت است که رافع سنت است. دا یو داسې بدعت دی چې سنت یې پورته کړی. هغه مطلب هم دا دی چې ته په خولې باندې دا وایې نو سنت تا نه د اقامت جواب څه شو؟ ختم. دې سونو ته به خیال کوئ. هلته کې هم چې کله قد قامت الصلاة وایي نو څه وایي خلک؟ نور څه نه وایي، غلی وایي. خو چې قد قامت الصلاة اقام الله وادامه، اقام الله، نور نه وایي، جواب نه ورکوي. نور خپلو جماعتونو کې وګورئ همدغه حرکت وایي. دا اقامها الله وادامها د دې یو حدیث ترې چې سیدنا بلال اخذ فی الاقامه فلما ان قال قد قامت الصلاة قال النبي صلی الله علیه وسلم اقامها الله وادامها. سنن نبی داود روایت ته ده، لیکن دې روایت کې درې کمزورې دي. یو دا چې دې دوه راویان ضعیف دي، او بل دا چې دې دوه ضعیف راویانو په منځ کې یو مجهول راوی دی. یہ دوه راویانو په منځ کې یو مجهول راوی دی، لہذا قابل عمل نه دی. کله چې روات ضعاف دی هم ځان له مسله شوه، لیکن د دواړو استاد او شاګرد په منځ کې یو راوی مجهول لخ په دې عمل نه ثابتېږي. دا ټول تفصیل دلته کې تو منځ ذکر کې مونږ کړی دی. احکام د اسکار کې اسکار اوس دې سره شامل دي. د احکام دعا کې اسکار راغلي دي. احکام دعا کې مونږ دعا بعد الفرض، دعا بعد سنن، دا ټولې دعاګانې لیکلي دي. هغې نه بحث کړی دی. په دې بار کیف دی کہ دی بدعات ته قتل پکار دي. امام نووي چې کوم وی الدعوة التامة هي بفتح الدال وهي دعوة الأذان سميت دعوة التامة لكمالها وعزم موقعها وسلامتها من نقص يتطرق إلى غيرها. پدې کې څه کمې نشته چې بل څوک د پکې اضافي وکړي. دا پوره دی رسول الله صلی الله علیه وسلم پوره ویلي دي. وقولوا الصلاة القائمة اے التي ستقوم اے تقام وتحضر. چې کله مونږ دا وایو چې والصلاة القائمة یا قد قامت الصلاة، دې مطلب دا دی چې موږ وسودريږي. والصلاة القائمة آت محمدا الوسیلة. دې کې دا د اعراب یو نقطه ده چې کله یو اسم منون شي، لکه آت محمدن دا منون شي، او دې پسې صفت راځي یا اسم راځي، او تا غوې نو دا غې د ویلو دوه طریقې دي. یا دا چې دا اسم منون کا آت محمدن نو بیا هغې ته الوسیلة وایي، یا هغې ته وایي الوسیلة. که تنوین ختمه نه دا غې طریقه بدایي چې پړومبني اسم پسې به د نون اظهار وکړي آت محمدن الوسیلة. اوس قرآن چې ته ګورې نه کله ورکوټي میم لیکلي کله نون که نه. استادان خو ډېر تکړه که نه، د قرآن استادان ماشاءالله ډېر تکړه. هغې شاګرد ته نه ښي چې دا سړي دا نون پکې څه شی دی یا دا میم پکې ولې دی. دا روزګارو خلکو کار دی. دغه هم پرېږده. مونږ چې څومره خلک دلته رالل یا زمونږ شاګردان راشي یا شاګردان، هغې بېچارهګانو ته دا پته هم نه وي چې د دې سجده څه مطلب ده. په دې نه پوهېږي چې سجده تلاوت واجب ده. هغه جدا وي چې سجده تلاوت دپاره مسنون ذکر سره طریقې سره ټول عمر یې قرآن مجید ویلي 120 سال، لیکن سجده مجده نه پېژني. مهرباني وکړئ خپل ماشومان ښځو ته مه کښېنوئ سبق ده. ما ډېر نارینه ولیدل چې هغه لکه د ښځو په شان تورک کوي، خپې او غاړې ته وباسي. دا موږ سمدستي پوه شو چې دا مور په مونځو دروله. پلار یې مسلمان نه و، هندو به و نه. دا کمزوری دی. یو سړی چې د خپل
یو سړی چې خپل بچی لا توجه ورنه کې په مونځ کې دی ونه ورسکې دی وی واده کول ولا ضروري دی لکه والی مسلمان کا ظالم واده د هغه خپل سمې ځان له وګي واده د بچی خپل ذمہ داری خپل ذمہ داری نه دا خپل احسان کوي بچی لا سره د ذمہ داری دا چې هغه مسلمان کی دین ورته وخی آت محمدن الوسیلۃ والفضیلہ دے پسے ود درجۃ الرفیع الفاظ نلی ثابت دام دغه ځای کې لیکلي او د تلخیص الحبیر کې لیکلي چې ود درجۃ الرفیع الفاظ نلی ثابت کم چې نه ثابت نه دی ویل الوسیلہ سے شعر الوسیلہ عربی لفظ دے گا زګورم کماته امام نووي عبارت راغلی ته پوه شي څه سوال غواړم واو سین اولام دا قرب ته وایي دا نزدېکت ته وایي ورا قرآن پختو کې مز دغه ها قرآن عربی کې دغه وسیله ذریعہ ته نه وایي عربی الوسیله القرب نزدېکت آت محمد الوسیلۃ والفضیلہ کم چې عوام دي کنه تاسو را باز کوي هغه وی ته دعا د وسیله وایا کم چې انت وردا وای وګوره کې وسیله را لګا رااله ټیک ده څه مطلب دی چې تا د پیغمبر وسیله ده دا بحث علماء دیوبند ختم کړی دی خو کاش علماء دیوبند وي شان ورشاه کشمیر رحم الله په فیض الباری کې دا لیکلی دی چې متأخرین کم وسیله ثابتې چې سړی دی نه یو د پلانی د مخ ادا کارو کې پلانی د مخ ادا کارو کې دا اسلاف دا نه پیژني دا نه صحابه کرام پیژني نه تابعین پیژني نه تابعین پیژني دا غي چې کوم وسیله دا غدارا چې غي نیک بند لرا شي ژوند لا هغه نیک بند ته وي ماته دعا وکړه هغه نیک بند ته وي ماته دعا وکړه متقدمین دغه وسیله پیژني دا باس خارج ده تا خبره تا کوم چې زموږ د علماء دیوبند جګړه کوي موږ سره دا اسلافو کې دا نو فیض الباری ځان سره وساته دا سه مختلفن فی خبره نشته چې پای کې هغه فیصله کون خبره نه کړي مثلا هغه علی کلی دی چې جنازه په مونږ کې سبحانك اللهم وبحمدك مشروع نه ده دلته خلک جنگونه کوي کنه سنا چې کوم ده مشروع نه ده تما احکام دعا کې بحثونه لیکلي کله چې سړی روټه ته کینی بسم الله الرحمن الرحیم یا خدا بل وای کنه بسم الله وبرکات الله ځان له خبر شو فاوی د روټه ته سړی کینی نو بسم الله نه اخو الفاظ نه ثابت الرحمن الرحیم نه ثابت خپل کتابونه پکاره سړی هو ګوري کنه کم څه دا خبره که څوک الیدي سو کې نه خلک به وګونه سره یې پیسې کابرم نه کله چې سړی وې تر کې نو پای کې لاس پورته کوي داسې شان ورشال عرف شذی کې لګي چې ما سره یره دا چې دا چرته کې هغه دعا نه چې غیر پر لاس پورته کوي اخوا غل چې اوس کدا لیدي سوې نه ودی په زر مهر لګي دا علمی طور قابل ډیبیټ دی دا خبره دا مطلب ہے جته تاسو کا یا مکو پتا د خیم چې علماء دیوبند هم دا حقایق چیړلې دي پکار راځي چې سړی دا پاغي زمره کې واجب چې بای په دې کې اختلاف شته په دې کې بحث کې دی شي تدامو چې دا کفر یا د اسلام اختلاف دی دا اجتهادي مجتهد فی اختلاف دی آت محمد ان الوسیلۃ الوسیلہ سے شعر الوسیلہ اصل کې دا دې کتاب کې لیکلي ما چې کم دی لیکلو الوسیلہ الوسیلہ ابن حجر لکی ہی ما یتقرب به الی الکبیر آغا شی چې هغه تایو کبیر ته نزدیکی نه ته وسوي وسیله یعنی قرب
वसीला ज़रिए तो न हुई, वसीला माने क़ुर्ब। युक़ालु तवस्सलतु ए तक़र्रबतु, ज़ निज़दे शुम। व तुतलक़ु अलल मंज़िलतिल आलिया, दलता वैसा मुरादी, दलता क़ुर्ब और न मुराद, दलता मुराद दे लोया मरतबा। आते मुहम्मदनिल वसीलता, हदीस के राजी ज़मा दपारा वसीला ग़वाड़े, इन्हें दुआ ग़वाड़े चिर ज़मा रब माँ आगे लोए मरतबे तो उरस। मुहद्दिसीन भी दाल शफ़ाअत कुबरा मकाम दा असल तफसीर दगा है। वकीला वकील वकीला का कीला माना हो बोलेगा चा दा वेली चे पकुरसे बे की नहीं जान सरा चाहे पार्श बे की नहीं तो टोल तक कीला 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 हुए तादवी इब्न हजर लिखी ली वे कीला सरा वेली दी। अब वकील तब होएगी जरा सीगा तमरीज़ दा ये लिखी दलता कि वल अक्सरु अला अन्नल मुरादा बिल मकामिल महमूद अशफ़ाअ, मुहद्दिसीन व अक्सरियत दाए जो शफ़ाअत मुराद दे। वकील इजलासु अल अर्श वकीला अलल कुर्सी, चा दावेली दी और चा दावेली दी दे तो वही बिन बाप कौल। हाँ चिपलारी नहीं, चिपलारी नहीं ना सही, ये तो बिन बाप कौल हुए, ये कायल ना मालूम। वकीला वकीला वबासु मकाम महमूदा, दलता क्या मांगा चल रहे वबासु मकाम महमूदन अल्लज़ी वादा, या वबासु मकाम महमूदन अल्लज़ी वादा। तद बेअसतों के तयनों के दद पागे मकाम महमूद चितय दसर वादा कर तगोरा कशरान मशरान तो दुआ गाने गई जमुंगा जहन से जोड़ कर शेर है जी मशर बकशर तो दुआ गई है ना आता हदीस में देवी कशर लम पकारी जिखपल मशर था दुआ गाने गई। रसूल अल्लाह सल्लम जमुंग दुआगान मोहताज न दे, लेकिन दुआ इबादत ते दा जमुंग द नज़दीकत ज़रिया अल्लाह ज़क मुंग अल्लाह त लग आयु चाहते मोहम्मद अनिल वसीलत वल फ़ज़ीला वबासो मकाम महमूद अल्लज़ी वादा दे पसेन नकला तुखलिफुल मियाद के तपो से के कम दे करे अच्छा सर जवाब नहीं तक हाँ ठीक दा इमाम बेहक़ीक़ पल सुनन कुबरा गिरी गए, लेकिन दे सनद मुनकर दे काबिल अमल रहेगा नामक है समझ दे दगा दे बस। अल्लाहुम्मा रब्ब हाज़िहि दावति ताम्मा व सलातिल क़ाइमा आति मुहम्मदनिल वसीयत वल फ़ज़ीला व बाअसहु मक़ाम महमूद अल्लज़ी वादा। देखिए दा वर्ज़ुक़ना शफ़ाअतहु दा हो ज़ईफ़ मौजू के निश्तर दा पाकिस्तान या इंडिया में एडवाइस दादे इलाक़ों के जोड़ शहर तो सोच चदावी न हल्लत लहू शफ़ाअती यौमल क़ियामा साबित पशीदा गदा पारा हल्ल यहुल्लु हल्ल यहिल्लु नज़ला यनज़िलु हल्ल यहुल्लु जाज़ यजूज़ु जायज़ बशीद ददा पारा ज़मा सफ़ारिश द क़यामत परोज़ या लाजिम बशी ददा पारा सफ़ारिश ज़मा द क़यामत परोज़। हदीस होवे खुदे के लग सोचो गए चदा मौका अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मुंगल दरवाज़े पिंज़ ज़ला गई पिंज़ ज़ला दा मौका मुंग त मिलावेगी आया मुंग पिंज़ो ज़लो के यो ज़ल हम जान दे मुस्तहिक जवाब नफ़ी के दे दे नरूज़ है दे झंझट नरूज़ है चा में ख़बर है तरे कवे और कल अजान हो रहे हैं लगे दखो पशान मो है जो खुदा खैर अजान जवाब और गए नूर ख़बरें वबरे प्रेरे खामोश है अजान जवाब और के आगे पसे दुआओं के दरू दुआए ब्या दुआओं के देख नूर हदीसों के राजी सुम्मा सल्लु अलैया पाकिस्तानी टीवी दायो नुकसान कर दे चिदी वकला बांग में उस बांग हम प्रे करेगा ना का लिबरलिज्म शोरोश पखावे बांग वे पिंज वक्त बांग बे देख आगे की दायो मसला करे दा चे आगे पसे बे अगर दुआओं कोला तो दुआ पसे बे दरूद वे बे दरूद बे मगा टंग टूंग के वेगा ना पल ले के वे
दा गलत तरीक़ा दा अजान पसे अल्लाहुम्मा सल्ली और अल्लाह मुबारक वाला दरूद वेल पकार दी और अगे नरस्त दा वेल पकार दी। और फ़ुक़हाए किराम लिखी असनुल फ़तावा के लिखी दी कि द बांग पर दुआ के ला सुजतवल नहीं साबित, द बांग पर दुआ के ला सुजतवल नहीं साबित। तक़ूलु क़ौली हाज़ा अस्तग़फ़िरुल्लाह।